راتي غادي يدور بين بلار بين وبين على قرطلي وصلت سينا خالة نطيرونا بلار راتي غادي كتش وصلت سينا خالة نطيرونا وصلت مقول اليوا وركز تادا كورتش كم زكي دي داخو داسي داخو بيخي داسي داچه غير هذا ठीक ता हो रखे मो खुदा दे दरवाजे में पके जला जी बगुन ने की दिल तस्ता सुश पसिंग तेरी की उस कोटा के दन नसमले मोर ते मिताले वाली दी घर में के दन नसमले ने शिशश ते ने बिटरिश ते दरा ते माशी दी लुगी पकोटा के हुकम लग द खराक्स का अगदा सिस्टम ही द किचन वी नो पार कोर के बद जून कोलो सुख से तसवुर के हां جنم گاڑی کڑلو زوان ران یوڑو ہائی غم جنم گاڑی کڑلو زوان ران یوڑو د گل پسند خل بابا جان ران یوڑو ہائی غم جنم گاڑی کڑلو زوان ران یوڑو ہائی غم جنم گاڑی کڑلو زوان ران یوڑو کور گے تر نہ خالی شو گا تیرے پیشو آباد کور گئے تر نہ خالی شو گا تیرے پیشو آباد سحر نو غرما نو ستا سنم دے رحیم ستا سنم کور ہو لیر زیاد لیر دی رحیم ہاں کورم کم زکی دی کور دا کور اپس رازا مخ الله راضي شاف انا يوڑو هاي غم جنم گاڑے کلو زان ران يوڑو هاي غم جنم گاڑے کلو زان ران يوڑو دا گل پشن خل بابا جان ران يوڑو ہائے غم جنم گاڑے کڑلو زان ران یوڑو تیار و تر ما خام و اوز ناس تم ستا بشرتا تیار و تر ما خام و اوز ناس تم ستا بشرتا تیار و تر ما خام و اوز ناس تم ستا بشرتا دا د رحیم دی دا کور چې کوم دی دا جنگی ده جنگی که در مونو هغه ځای ته وایي کوم چې د پټو په مینځ کې وي او دوی له دا جنگی دام چا هسې ورکړې ده دوی پکې اوسېږي رحیمه ته څنګه رحیمه ښه یې جوړې ستا د پلار څومره وخت وشو چې مړ دی بچیه ډېر وخت یې کېږي څومره ډېر پس موږ ته پته نشته دی ډېر وخت یې کېږي او ته کوم ځای کې سبق کوم ځای کې وې شهې کې هلته باڑا کی تو سمرا وقت پس کور تراغ لیو سو کال پس کال پس آفیات نوشو تا تا مور نی یادی گی ولی نا دو پس او سم خواب پایم سم چنزا مطل تا سبق پایم آو بلار امرا تا یادی گی او مور امرا تا یادی گی سمیم چوز تل تو سیگا ما آو ولی نو سیگی دلتا دلته ولې نه اوسېږي دلته ځکه زه نه اوسېږم چېرته سبق ویم او ختم مې رانیولې چې ختم مې نه وکړو موږ هلته سبق لېږلو چې موږ دوه ورته سبق ووایو دا نور به ولنه ورته هغه کوي ستا د جامې ولې داسې شکېدلې دي بس دا چې چا راته زړې اکړې بس دا اچو اوس هم نشته دی بس چو وسا مون اوس پن پاکی پاکی اچولی او د اختر پر ورځ د جامې وی د اختر پر ورځ د جامې وی او وی به خو ته څه لګی لګی شتې دی وی لګی لګی شکې دی وی او ستا په دې جامو کې خو دا یو بټن دا دو بټن دا یو سپینه بټن دا یو خړه ده او یو ډیره خړه ده درې قسم له خوستا په جامو کې بټنې دي څوک پس دا به اچو کنه دا به دا کار وکړو چې بس دا پټری با
دا کو جو شانت کو بی تاسو ولته وظیفه را ټولوي او او وظیفه را غونډو هغه خرو بس کله وظیفه را غونډو کله بس وظیفه نه بس روژه را لبغي کاری سه باران پورس باران پورس دل کاری سه روژه خیام دلته کینه رحیمه دلته کینه دغلته کینه رحیمه خو راکې سال دی بس ساتي تیری کې جون دی بس شخص شپې دی بس د ماشومان مې درې مورز دروستې دي اسمه مل نه دي کړې سره پرکنشته چې جامې ولا کومې مدرسې نه وړې چې خبرې وینځم خبره بس د دې وجه مې لګلې چې ګټه وټه څوک نشته دي او بس دا مې کال پس را وستل د ماشوم اوسم جړل د غلې دي اپریشن او تاسو پیرې وره خو زما اوس نشته دي پرم هسپتال ته بوتلو موږ دغه یو کو دا وینوا د باندې چل راته شول تکي له سړی جوس را واښ وره کو دغه غریبیم نه چروستې مې دی والله خو دې اس درک مې لګي خاوند دې سمره وخت شو خوره کې ما خاوند د دویم کال دی بس مړو سر کې رسولې وا سر کې رسولې وا بس خبره چې بس تقباله راته پاتې شي د خدمت باندې مې خاوند لمې ډیر خدمت وکړو یو سرکار بل سرکار بس اوس چې دین په خپل مسړه مې ختم دې سه بدن دې خوړه مې ختم دې نشم پر دې خدمت کولې بس کله یو را کړ کله بل را کړې ورځ مې دړه وړو غنم چا را کړو اقم وړ کړې دې بس دا بچی راته دغه وروست مې زه سویم چې دا مو واپس بوتلې په دوی خپې دلته کې لکه چلته خو وظیفه را ټولې کې وخورې دلته خو زما هېڅ درک نه لګي ورکه ستا دا کور چې کوم ځای کې دی دا خو داسې دا خو بیخي داسې ده چې غیره ده ټیک ته خورکه مو خدا دې دروازې مې پکې زړه جی بغوند کیږي دلته تاسو شپه څنګه تیریږي په کوټه کې دنه سملم ورته مې طالب والی دې ګرمې کې زه دنه سملم نه شیشته نه بیټریشته دراته ما شي دې لګي په کوټه کې حکم لګ غلګ ما شي لګ په آرام شي بس سملو ډیر زیات یې رېګم تور سره ما او د خوراک سکاک څنګه سچل کیږي خورکه خوراک سکاک څه کوي بس کله یو شي زو کله ټماټر خو واکړو کله روجو شي دلی پخ کړو کله سرچ په حکم چې ته دغه حکم پرون مته گاونډیانو چې بچی دی کال پس راغلی دی ته ولې مازګر چې نه پخې مې زما دل نه سوک خبر دی زما لار څه غوړ خو زه سوکم مې مارو ستې دوی سه د بوتلو چې بوزم چې زه به دوی سره سوکم پس به بوزم ابل زمم د چن را قرس کړی چې را مې وصل خاون نه پس جون سنگ شي خوره کې ډیر سخت دی ډیر زیات سخت دی ځکه چې پر دې خدمت مې مکو بس اوس مې بدن مې دې ته به مې ده اوس نه حقیقت بس اوس پر دې خدمت هم نشم کولی بس دې بچولو سر مې تړلی چې ته اخوا دې خو کوم هغه کې بالا مې بس دقه زما دغه کله ناره کله سپور کله اوخرو کله اونو خرو سملو ډیره سخته ده خبره چې بس د ماشومان دې سر مې چې وخت لغه یو هغه کړل په خپه شو ډوډۍ غوښتلې له چې خو مې را خوړ کولې ډوډۍ نه نه بېګاله کښې شانتې وټولې وخوړلې لږه لږه کړله سار بس نه رضا مې کړه په چیو باندې اوس مې وږیو وی مې سل څوک مې وته مې دله دا کار وکړه دا وکړې راځې دې ځکې لوبې کوې په لوبې مې کړل زه اوس چل به وکړم له روجې موجې به راوړم څه به وکړم واړه دي ماشومان دي اوږدې شپې دي دغه خبره اوږدې روزې دي خېټه خو غواړي که نه نو خوراکې چې په لوبو دې کړل نو د خېټې نه هغه لوږه ویره شي نو بس زه څه وکړم زه دغه یمه دغه خبره چې مخکې به مې خدمت کولی شو اوس نشم کولی ډېر غمونه مې تېر کړل دلته کې پلار راته په کټ کې پروت هغلې مې پردې خدمت به مې کوو دغه به مې وکړو بس خوا دې خوا به مې کولی اوس نشم کولی بس دې بچو ته م ګورم کړېږم دوی ته کړېږې خوراکې دوی ته بس کړېږم ځکه چې سر مې ورته تړلې دوی ته ډېره زیاته خفه کېږم ځکه چې ماشومان دي د هېڅ هم نه دي د هېڅ کار هم نه دي دا اوس د څه دي دا خبره چې نن سبا خدمت هم څوک چاله ورکوي نو هغه خلکو له ورکوي چې بچي به سره نه دا ماله څوک په خدمت هم نه ساتي تاسو نوم دی کریم کریم کریمه ته څنګه خیم ستا ژوند څنګه تیریږي ښه تیریږي سبق وایم مو په چاله چې موږ کومه مو په دې چاله کله سبق یوم پلار پسې جاړې او چمونس کې یوم پلار پسې جاړې ها او تا ته یادې او ان چې پلار مې زده نشته دا سي ارمان کې چې پلار مې وي او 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 پلار څه پسې ډیر خفه کیږي مولا پیسې ګټي چې پلار دونو پیسې به دل غټلې او اوس چې نشته نو څه کوي او چې اوس نه خره تیرو
ستاسو نوم دی ګلاب؟ نجیم. نجیب ستا دا جامع خوم دا خوم بچه دا گورا دیکی خوم تش سوری سوری دیا دا گورا ستا نوی جامع نیشتا؟ نه تا دا دی نکشاری؟ دا غبیر جامو حال شی تر دی دوانو نمشاری؟ آو تو بلی پجڑا شوی؟ ما دا پلار یادی گی دازی زکا پجڑا شو که پلار آتی یادی دی اس پر پلار ویر اس پر آنگا ٹلی اس آتا سی نخانا نتی رولا لارا تیا دی کی چوتا سے سینا کارا نہ تیرو لو کھولو چلا اس پر پھولے لیو نا اس پورا روٹے کو من اس پورا شرطا پناس کی لانے راکے آئینے چکو لیو اکو کالا چنی پس چکالا نہیں یہ اکرو یا نکرو پس مان چرا خارا لیتی رو خوابی مانگا من لسیر را بلیم تاری مانگا چو مور رانا سی شیر آوری بی خواب چو خوشی زیر آنا روڑی و مونو ویچ تا ترا مانگا سمشی زر آوری بی کور کی چراغ لی خوشی نو نبس آغا رو تا خوشی خروا کلی ور تماتو رکی آغی ساری ماتا کبوم پڑا ورته شم نشته ټماټرو کې خوروا کړو هغه سره مخ وړه او هغه کې ما تا کوم خوړه لاغې سره هاي غم می جن مګړې کړلو ځان را نه یوړو د ګل په شان خل بابا جان را نه یوړو هاي غم می جن مګړې کړلو ځان را نه یوړو جاغان رتن مګړې شوداستا پمر ګلابا جاغان رتن مګړې شوداستا پمر ګلابا جهان رتن مګړې شوداستا پمر ګلابا دی کوټه کې تیار ده یعنی دا مې تاسو ته خوله دا وګوره راشه ته رحیمه راشه دا ستاسو کوټه ده راساسي ټول په دې ځای سوري دي پکې سوري دي پکې موږ پکې کړي دي راځه بارشه بارشه راځه راش تم راش وای د یتیم په سر لاس اخودنه ستاسو د لاس د لاندې چې څومره وخت هم راشي نو دغه مره ستاسو د پاره اجرونو ثوابونه دي زه په یو خبره باندې فکر کوم چې مون خلک همیشه د ثواب په چکر کې چې په دې کې راته ډیر ثواب ملو شي روژه کې به خیرات کوم روژه کې به زکات کوم روژه کې به صدقه ورکوم ځکه چې هغې کې حساب کتاب زیات وي او چې کله بیا روژه ختم شي نو بیا خیراتونه هم بند بیا صدقات هم بند بیا پرور باندې تلکاریانې ورکون هم بند بیا هر یو شی بند شي ما مخکې هم څو ځله دا ارمان کړی و اوس هم کوم چې کومه مې هغه یتیم خانې له ځمکه اخیستې ده نو
د دې بلډینګ په جوړی کې ان شاء الله تعالی دیو پکې جون کوي او خسته جون بکې وظیفه بن راټولې خسته جامې باچی خسته یونیفارم باچی او د خپل مور او د خپل چم گاون د پاره د خپل وطن د پاره دغه د پاره با ځان جوړی خپل وطن به جوړی دغه دغه رقم دا وګوره دا دا رقم جامې به بیانې وي ان شاء الله تعالی دا وګوره دې کې زه تاسو ته کم کم زو خیمه یا بچیا بس مونږ به تاسو د پاره منډه تړه وخه او تاسو د پاره په دعاګانې م کوو تاسو به دعا کوئ که نه دعاګانې به کوئ که نه ما د دې د خبرې د دې د غږ د دې د فریاد دا تاسو اورېده نو دې نه پس به زه څه ووایم ما سره خو ټکي نشته خو دا غږ به په تاسو کوم چې ګوره په کوم کور کې دیوال نی په کوم کور کې چې دیوال نی په کوم کور کې چې د اوبو دا سیستم وي په کوم کور کې چې د خوراک سکاک دا سیستم وي دا کیچن وي نو په هغه کور کې به د ژوند کولو څوک څه تصور وکړي هو هغه څوک وایي وي څوک په احساس د چا د اوښکو څه وکړي چا چې په عمر کې ژړلی نه وي